بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو خدای دې وکړي تر دې د ما روغ جوړ خوشاله او د خبرونې سره اوسئ ګران لیدونکو همدا غړي تاسو دینی لارښوونې خبرونه له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګورئ محترم لیدونکو زموږ د خبرونې نننۍ موضوع د الکولو حقیقت او د استعمال احکام ته ځانګړې شوې خوشبختانه د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره سره په سټوډیو کې قدرمن میلمه ده شیخ الحدیث عبدالباری مدنی صاحب را سره د کور دی ودان چې لزان سره لرو ګران لیدونکو همدا کړي کولای شي د خبرونې سره اړیکه ونیسي او د خپل پښتنو ځوابونه له قدرمن مدنی صاحب څخه ترلاسه کړي مدنی صاحب خلاص هم ستړي مو شي هر کله راشي قدرمن او محترم سیرس تاسو مینوالو ته تخنیکی هم کاران ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وعلیکم السلام مدنی صاحب نن په الکولو خبرې کوو په سر کې په ډیر نه واچوي چې د الکولو حقیقت او منابع څه دي الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته نجوم الهدى في القدس والعلماء بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان الآية وقال الله تعالى في شأن حبيبه ويحرم عليهم الخبائس صدق الله العظيم وصدق رسوله نبي الكريم الأمين رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم بیا هم نیکی هیلی محترم سیرت صاحب ټولو مینهوالو ته او تاسو ته دا چې د نن عصر سره بعضې داسې مسایل وي چې د هغې په نوعیت جنسیت او کیفیت کې دومره فرق راغلی دی چې هم نوم بدل دی او هم خصوصیتونه بدل دي نو علما مجبوراً او دا یو دینی مسؤلیت دی چې د هغې دپاره هم مشرح مفصل احکام بیان کړي د هغې د جملې نه یو هم دغه د الکولو مسله ده چې په دنیا کې اوس بازار ډیر ګرم دی دا چې دنیا مخ ته روانه ده او د پرمختګ په حال کې دی د ټکنالوژۍ د لحاظ نه البته تکراری ټکنالوژي نو دې دپاره هم احکام ډیر اشد دی ضرور دی یو ماده ده په انساني نسل کې د پخوانه رواج ده چې هغې ته خمر یا مسکر ویلی شي دا خو ډېر د پخوانه د انسان د خپل کشف او د خپل کړنې په وسیله باندې اختراع کړی دی او هغه د استعمال دپاره په اسلامي ټولنه کې هم و او په انساني ټولنه کې هم و چې هغې کې د قوت دپاره البته د شجاعت دپاره د نورو دپاره ترېنه فایدې اخیستلې چې مسکرات یا نشاور هغه مستونکي شیان دي ځکه قرآن کریم هم دې ته اشاره لري چې ویسألونک عن الخمر والمیسر والمیسر قل فیهما اثم کبیر ومنافع للناس د اثم کبیر باندې خو به موضوع وروسته خبره کوو خو منافع للناس زموږ موضوع نن چې دې کې بشر ځکه دا استعمالو چې دې کې څه منفعتونه یې لیدل هغې ته راځو چې څه منفعتونه مدني صاحب اړیکه لرو اړیکه اخلو السلام علیکم ورحمت الله زموږ غاوري السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وعلیکم السلام مهرباني پښتنه وکړئ ورحمت الله سوال مې دا و چې د خلکو د دې موضوع د اقتصاد په اړه کې و دا موضوع کوم مالدا په اړه کوم څنګه دی الکانو دا یو ځان حتی ساده دی جلې یو او بیا که هغه حقوق کې چې زموږ د دې شانو په باره کې زمونږ ته دوه برخې ورکړل کېږي یو بوتن یوه برخه او بل والدین مې دا قرآن کریم یې هم نه ځان نو د هغه په ځای سهار کې درې سوه کاره کې خو ولاوئ ایا په دې باندې هم څه فاصله کېږي د هغه پنځه سوه سهار فاصله کېږي چې قرآن کریم په اندازه سمه ده خپرونه ګوره مدني صاحب په دې اړه معلومات درکړي مخکې ته مدني صاحب راځو منفعت او نو سوال دای چې دوی د خمر یا هغه شی چې نشه راوړي ولې استعمالول په هغه کې څه منفعتونه و او قرآن هم دې ته اشاره کوي چې فی دې کې منافع دي ومنافع للناس منافع پکې دي او څه نو ځکه بشر دا استعمالول د اسلام پراتک سره په اول
یعنی آغاز او ابتدا کې هم د دې استعمال وو. دا قانون دی د رب العالمین چې یو شی په یو قوم کې رواج وي د هغې د منځ د وړلو لپاره بیا مراحل وي، یو دم او داسې وچ په وچه باندې د یو شي حرمت نه وي، نو بیا هم د شرابو د هغه د بندېدو حکم راغی. البته په مراتبو سره ابتدان داسې چې منافع الناس دي خو اسمهما کبیر، لیکن ګناه ډېره لویه ده. بیا وروستو د مانځه حکم راغی چې تاسو بیا مه نږدې کېږئ مانځه ته چې نشه وئ. بیا وروستو قطعي حکم راغی چې شراب نو کاملا حرام دي، ځکه دې سره د عقل اختلال راځي او عقل چې خراب شي نو د دنیا د زندګۍ ټول هغه سیستم ورسره خرابیږي. اوس دا چې شراب اصل منابع درلودل هغې وخت کې او د عربو په ځمکه کې ډېر استعمالېدل، نو د علماو ډېر زیات په دې تحقیق او اختلاف ځکه جوړ دی چې د الکول وایي څه ته، تعریف یې څنګه باید وشي. نو څوک دا تعریف کوي چې هر هغه شی چې نشاور وي، نو کل ما اسکر کنه یا کل ما خامر العقل، چې په عقل باندې بوج راولي او یا مستی احساس کوي نو دې ته بیا الکول ویل شي. دا چې په ابتدا کې د مختلفو منابعو نه وو، نو عمر فاروق رضی الله عنه هم دا سوال کو چې خدایه د شرابو په رابطه باندې یا د مسکراتو په رابطه باندې زمونږه داسې واضح مونږ ته ووایست، یعنی واضح بیان وشي چې مطلق حکم معلوم وي. او نبی علیه الصلاة والسلام چې دنیا نه ته د شراب هغه حدود مشخصا وروستو بیا معلوم شو چې څو دورې دي. یعنی داسې یو کلیه قاعدې ته به اشاره وکړو چې احکام زمونږ دین چې دی که نه دا تر قیامت پورې دی الحمدلله. بعضې احکام رسول علیه الصلاة والسلام د هغې تشریح او تفصیل، دلته دا سوی تفاهم نه وي، یعنی غلط انداز ونه شي. بعضې مسائل هغه صحابه ته پرېښودل. ګوره د هر پیغمبر خپل زمانه کې چې پیغمبري وه، چې کله به دی وفات شو د هغه دا سلسله د رسالت به ختمه شو. د رسول علیه السلام رسالت تر قیامت پورې دی، نو بعضې مسائل به همداسې پرېښودل چې هغې کې به صحابه خپل اجتهادات ولري، لکه د تراویحو مسله همداسې وه، خصوصا د شرابو دغه اتیا دورې مشخصه نه دي. دې باندې هم د نبی علیه السلام مختلف اقوال او اعمال ذکر دي چې څنګه یو شراب خور ته د هغه مطلب حدود څو دورې ورکړی شوي دي. بیا د فاروق اعظم په زمانه کې د دې اتیا دورو قرار راغلی دی. نو دغسې په تعریف کې مشکل دی سیرنصب، لکه ځکه دې ته مې اشاره وکړله چې دا موضوع کاملا مغلقه ده. نو ډېر ضرورت دې ته دی چې پکې محتاط اوسېږو. اوس شراب دا چې د انګورو نه یا د جوارو نه یا د اناناس نه د مختلفو انواع حبوباتو نه او د میوجاتو نه جوړېږي، البته د فروټ نه، دا په هر ځای کې مختلف انواعو نه جوړېدل به. خو قاعده کلیه ورته دا شوه چې یو قسم مستی احساس کېدلی شي، دا خو اصل دغه دی شراب دی. اوس دغه الکول چې موږ کوم ګورو په دې اوس معاصر کې، نو علما وایي دا چې دغه زموږ فتاوی شامی که نه په اول جلد کې د دې یو بحث لري. او مولانا سیف الله خالص صاحب هم په خپل فقهي معاصر مسائل چې ذکر کړي، د دیوبند کوم علما چې دي او د هغوی دا اوسني که نه فتاوا چې دیوبند ورته وایي، یا د حقانی کوم فتاوا ده، یا کوم تحقیقات چې د حریری دي که نه د شام لوی عالم تیر شوی دی، یا د عبدالفتاح ابو غده چې کوم تحقیق کړی په دې اوسه کې، یا زموږ د اهل تسنن چې کوم علما په ایران کې اوسیږي او هغه هم ډېر په دې خپل مسلک دپاره ډېر لوی خدمت روان کړی د تسنن کې، د هغوی دغسې پیچیده او پیچلي مسایل هغوی هم تحقیق کړي، یا داسې زموږ د حجاز او د سعودي د سرزمین دا نوي عصر علما چې هغه کې عثیمین رحمه الله او دا نور، دغه ټول چې راواخلي نو د دوی تحقیق دا دی چې دغه الکول دا شیره ده، شیره د شرابو ده یا نچوړې دی
یا کدا سی وایست چی که خیال مووی پا دی کم چی اوس دا انرژیان استعمالی که کدا فانتا دا کدا کولا دا کدا سپریت دی دیو پودر دی آغی نجوڑی کی بلی دالکول اصلا دا شراب و اصلی پودر دی نو دغا دوی اصلی منبع دا او دغا تعریف دی چی دغا کم تعریف چی دا شراب و دا پارکی چی ها قلبان بوج را ولی یا عقل لانده کئی یا مستی احساس کئی پاگی که نو دا دا الکول تعریف ده چه دا شراب تعریف سارا نزده تعریف من نه مندنی سه بڑی کلی رو السلام علیکم و رحمت الله وی چه اڑی که پریشوی مندنی سه برازو دا الکولو دولونو تی رازو دولون لری آه دولون ازا کلری چه دی دا سشن چه دا جوڑی گی کنا نو دا غا مختلف تی زمانگا دا داغا چکم ده دا پسها و ستاو که یو منگا نسائی شریف لرو بله دیر مفصل بحث چه دا شراب و بحث که لری دا نسائی که ده او دا علم الله دی اربان دی پلکون و رحمتون پا قبر بانه او رای دا طول محدثین و دا فقها و دا قبرون سرا دا دا بحث تا دیر وسط ور کرده ده بله او ضرورتم دا کدی خیال وی محترم سیرت صاحب هر مؤلف د هر کتاب د خپل زمانه د حالات نو متاثر دغه وخت کې چې ممکن زما شخصی نظر ده چې امام نسائی زمانه ده دغه بازار ډیر ګرم و لکه دا اوس چې دی کولو دی دادا نو دور باندې مفصل بحث کړي بیا چې کم په دی باندې شروع او حواشی لګیدلی هغه ان خط تفصیل کړي نو دی غالبا اولا دوی دوه ډوله دا تقسیمه یې الکول یعنی دا کم چې اوس یو هغه دی چې هغه د صحت د پاره استعمال دی شي بله د صحت د پاره استعمال وی یو د لذت د پاره استعمال وی د صحت د پاره استعمال بیا خپل تفسیر لري او کوم چې د لذت د پاره دی هغه مطلقا په اتفاق د ټول علما او حرام دی مننه شیخ صاحب اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله سید اجازه زموږه غوري السلام علیکم وعلیکم وعلیکم السلام ستړی مې شي مهرباني پښتنه وکي پښتنه خو مې داسې ده ورور د انرژیانو خوراک څه رقم ته ده روا ده ناروا ده یو رقم عکسونه هم رقم دی باندې او یو بل او د الکول په باره کښې تاسو خپرونه ده نن د الیاترو استعمال لیدل څنګه دي دا خو کمو لګېږي دا مونځ سره کېږي نه کېږي څه رقم ته سمه ده نن مو همدغه موضوع ده چې په اترو سپریو او داسې نور شیان چې په هغې کې الکول استعمال شوي شرعا حکم یې څه دی نن خپرونه هره ورځ مهمه ده خو نن ځکه چې هر څوک اترو سپری استعمالوي او دې ته فکر نه وي نو نننۍ موضوع په غور سره واورئ تر څو هغه شیان چې پلیت وي تر څو له هغې نه موږ ځان ساتلی درنو لیدونکو لنډه دمه لرو چېرته مزه له موږ سره پاتې شي درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشي او تاسو همدا کړی دینی لارښوونې خپرونه له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه ګورئ اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله زموږ غوري وعلیکم السلام ستړی مشي څوک له کوم ځایه خوشحاله اوسئ مهرباني ښه یو دقیقه کنه یعنی غلی ناست په مجلس کې خبرې نه کوي خلک ورته ګونګی وایي غلی کښې ناستل وایه ښه دي پوه شې ځکه بعضې خلک یې دا ګونګی دی خبرې نه شي کولی لکه یو شی دی بل شی دی او بله پوښتنه دغه ختم چې کوي خلک لکه مړو کښې ورپسې دغه دې طریقه لکه ما ته را وښیوه چې لکه څنګه ختم څه طریقه خلک وکړي بله پوښتنه خو نه لرې نه نه بس خیر خپرونه ګوره شیخ صاحب په دې اړه معلومات درکړي مخې ته ښه مدني صاحب که دې خوښې راځو د الکولو حکم ته چې حکم یې څه دی اهمه موضوع په همدا ده چې د دې اوس حکم څه شی دی دلته یو بحث دی چې دغه د حرام شي استعمال
د دوا د پاره د دې حکم صد شریعت سره په دې کې زمنګ امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په یو طرف کې مطلق ولاړ دی چې په حرامو کې شفا نشته بله بعد امام رحمت الله علیه تقوا ده او د په خپل فتوا باندې قائم ده دلته نور جمهور علما او زمنګ صاحبین مبارکین چې په کې دي نو غوې دلته تفصیل لري او استدلالات خپل پېښ کړي دا غي استدلالات جوابونه خو امام ابو حنیفه رحمت الله علیه لري خو موږ به طرف او جانب د فتوا ته ورسو یو څه مشهور حدیث ته د امام بخاری او نسائی او ترمذی او طحاوی ټولو غالبا روایت کړی دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په مدینه منوره کې تشریف فرما دي دلته یو وکسه غالبا دارازی چې څلور او درې د مختلف قومون ندی یو تعقل و یو تعورینا دوی راځي مدینه منوره ته او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حضور مبارک کې په ظاهر باندې په ایمان مشرف کې یعنی ایمان راوړي دوی څو ورځې چې تیریږي په مدینه منوره کې نو هلته دوی باندې یو قسم مرض لګیږي چې دوی خېټې پړسیږي او رنګونه تک زیړ شي دا خبره راځي دربار د رسالت ته نبی مصطفی صلی الله علیه وسلم ته خپل محبوب ته دا خبر راځي چې دغه نوې ملمانه نو هغه په دې مرض باندې بس گرفتار شوی دی بیا رسول الله سلام چې تلاش کړي دوی حالت ګوري نو ورته وایي چې ته څه کارو کوي چې لاړ شي الته یو زیاده خاص په مدینه منوره کې الته د زکات او د عشر او د صدقات او خاندي د هغه سواو ته ورسې هغه مسول چې کوم نگهبان او حافظ او ناظر دی هغه ته ورسې او زما طرف نه به سلام نه بعد ورته وایي چې تاسو ته د دې خوانو شیدی او بول خالی پیشاب دا درته برابر کې دواړه وسکي دا د نبی کریم علیه السلام فرمان دی بله اوس دغه بول استعمال کاملا خو حرام دی اوس نبی علیه السلام دلته د حرامو حکم کوي چې دی اوس کې دی خوش تق استدلال د صاحبینو دی چې په حرامو باندې عند ضرورت علاج کېدی علاج کېدلی شي مطلب دا څو شرطونه ورسره اول چې دغه حرامو نه غیر په بل شي کې علاج طبيب نشي پیدا کړی بله یا په بل شي کې علاج دی هغه شی نه پیدا کیږي شته بل شي د علاج لپاره خو اوس هغه شی شرط یا قیمت دی وسورته نشته نو بدیل دا کېدل شي چې حرام د طبيب حاذق با تجربه ډاکټر له نظر استعمال شي بیا چې دوی دا شیدو او د خالی پیشاب سکي غوخه کی او دا کسب وکړه د خواګه دا بیا به حکم تیر شي نو دوی دا ظالمان پاتېږي د خپل اغه دې په ځای باندې چې دوی شکر د الله او باسي دوی ناشکری وکړه او د غراعي د دې ساتون کې د دیو خانو چې څو هغه شهید کو ټول خانو تختو بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته چې حوال رسیږي مدینه منوره مرکز د دار رسالت ته نو نبی علیہ السلام سخت غصه شو دا څومره بد کار کړي بیا ورپسې کسان لګي چې ویني سي بیا سراقه ابن مالک دا یو مشهور صحابي دی سیرت صاحب دا غسوک دی چې په د نبی علیہ السلام او د صدیق اکبر په تلاش کې مراوته او د قریشو د خانه بیا مسلمان شوی دی ډیر تکړه نشان زن دی ډیر ښه نه خولي دا وایي چې بس خلک مخ ته واچول دا دوه خانو د قدمونو په ستاقب کړي او اخر راګیر کړ بیا محاصره کړ د دغه مقاومت نو وروسته بیا راوستل بیا نبی علیہ السلام دوی قصاص کړ دغه حدیث خو مشهور حدیث دی او صحیح حدیث دی چې نبی علیہ السلام دا حکم کړی دی صاحبین علما د نبی علیہ السلام د دې حدیث اوږي او تګی دی کنه بس حدیث تلقی کې واخلی او دغه احکام راو باسي وایي چې دغه حکم چې په بولو کې د شفا نو دا کېدل شي او حکم دی کلیه قاعده شو چې عند ضرورت په کې شفا شته خو امام صاحب خو رحمت الله علیه وایي چې نبی علیہ السلام ته په وحی معلومه و چې په دې کې شفا د مونږ ته ځداکار نشي کولای خپل ځان خلاص ک مطلق په یو خبره ولاړ خو صاحبین مبارکین دا حکم عام بولی چې نا دلته د نبی علیہ السلام حکمت دا دوی د سره خشوی اوس په دغه قاعده باندې دغه حدیث باندې استدلال زمونږه خو منابع د قران او حدیث نام دغه دی چې غیبا قیاس او اجماع کول شي نو منابع په لاس ورغله نو دی وی چې په شرابو کې هم اوس د شرابو استعمال چي دی حکم داده په دواګانو کې استعمالیږي چې دغه دوا او کیفیت او مؤثریت زیات کی ډاکټران یا طبيبان د وخت وایي چې دغه مرز د پاره دغه شربت کې دا مخلوط نشي دا مرز کې دونکو نه ده نو دا دوا یا عند ضرورت
نو دا جائز دی دیکھے شک نشته مشکل پکې حل دی نو په دوایانو کې شته په رنګونو کې استعمالیږي حتی په دا رنګي ناخون کې ځینې تحقیق دا وایي چې دا په دې کې استعمالیږي نو همداسې نورم نور شیانو کې هم دي چې هغې ته به وروستو راځو چې هغې سپرې دا شیان پکې شامل شي نو دغه کې بیا جائز دی دیکھے حکم د جواز دی چې بل څه نه وي او شفا د پاره او طبیب په دې فن کې ضرورت د پاره جائز مننه اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله زموږه غوري مریم که زموږه غوري مهرباني اورم ورونه مهرباني پوښتنه وکړئ خور زما دوه پوښتنې دي ما مخکې هم پوښتنه کړې وه وروره بیا تلویزیون برق نه وامې نه اورېدې زه دوه زامن لرم دوه لورګانې لرم دا د اول ځای مې چې اوسو ماشومان مې په عملیات کېږي بیا د زه نوم یې محمد کېښوده بیا ما ویلې که ما ته بیا لا زوی راکړه زه بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم نوم کېږدم بیا لا دوه لورګانو شاته بیا زوی لا راکړه او دا سوال ما کړی چې دا ماشوم مې په نس مو دا سوال مې کړی خو مېړه سره مې دا مشوره نه وه کړې بیا چې الله زوی راکړه د ده نوم پلار یې بل شی پکې کېښوده یوسف نوم یې پکې کېښوده بیا ما خپله محمد یوسف ورته ویلې بهتره چې څو ده د ما د زوی نوم یې بدل کړه هغه په خارج کې ده دا کور ته ډېر لازمن و ده د ما د زوی نوم یې بدل کړه عباسین یې کړه په دې کې خو به ماته ګناه نه وي او څنګه چل وکړم دې خبرې سره سمه ده خپرونه ګوره وادي ورنه خبر پراونه ګوره مدني صاحب په دې اړه معلومات درکې مدني صاحب مخکې خو اوس الکول هغه الکول چې په دوایانو کې استعمال شوی یعنی د انسان د صحت ضرورت ورته وي جواز لري راځو اوس نورو برخو ته لکه بعضې د قوت دوایانې دي همدغه دوایي دي هلته خو یو ضرورت دی جواز لري خو بعضې د قوت دوایانې یا د قوت خوراکونه یا د هر چا ضرورت چې سپری ده دغه عطر سپری دا خو د هر چا ضرورت دی او هر سړی اخلي د خوشبویي دپاره وس په دې کې چې په کومو کې الکول شته جواز لري موږ مخکې چې دغه تقسیم وکړو علت په کوم دا و چې ګوره یو هغه دی چې د ضرورت د وجنۍ تداوی یو د لذت د پاره وي ګوره د لذت د پاره بیا په ټول علماو په اتفاق سره د امام صاحب خو پریږده چې هغه مطلق جواز نه وي د نور صاحبین هم قول دا دی چې نه دا بیا حرام دی د دې استعمال په اسلامي امت د پاره قطعا حرام دی ځکه د علماو فتوا دا ده مدني صاحب څه فکر کوئ نن سبا اوسني عصر کې لکه څنګه چې یو مریض ته دوایي ضروري ده ضرورت دی څه فکر کوئ سپری هم ضرورت نه بولئ موږ همدا وایو چې دومره عطر چې فری الکول والا دی الکول پکې نشته هغه دومره زیات دی چې لا یتناهي یعنی هند کې داسې عطر چې اصلي منبع ده چې هغه دې ته هېڅ ضرورت هم نشته چې هغه دا سپری استعمال شي خپل سعودي کې داسې عطرونه دي چې دا مشایخ علما استعمالي چې هغه بالکل سپری نه ده دا دی عطر دي دلته په کابل کې الحمدلله ملاوي نو مون خو وایو دا خو ضرورت دی دې کې شک نشته سپری او زینتي ډولي او خوشبویه شی دی خو دا په هغه وخت کې چې بدیل نه درلودلی اوس هلته په څنګ کې ډېر قوي شی شته چې همدغه عطر دي اعلی عطر دي قیمتي عطر دي سپری نه دي الکول پکې نشته نو ولې مسلمانان هغه نه استعمالوي چې دا استعمالوي نو د دې حکم نو کچر د ضرورت حواله به مور سره ورکو چې حکم تم راځو خوړی کلر وړی کا خلو السلام علیکم ورحمت الله سلام علیکم وعلیکم سلام مهرباني پښتنه وکي مننه تاسو نه چې دا پروګرام نیولې دې په دې اړه کولو کدي چې زما خو یو څه دې چې دا دې چې یو ورځ ولا چې کومه تر ته چې ور ور واچن ور واخلي نو هغه کې ارکولي نو ما لاس پوټه راځه راځه د دوزر لاس ته راوړم یو په کې وانه چې دا نه هټول په کې ور واخیست نو دې معنا دا ده چې په نیوی فیصد د اتر کې خوشته دي او یو دوه سوال نو هم لرم هم دا خبرې ته چې هغه دا یو دا چې دا کاناډا او د هر ملک ته خارجي مې څه دا افغانان دي نو هغه بیا په دې اخر کې چې زی قبلي کې د خپلې محکمې ته بیاي اول تا خپل قسم ورته د غمل کړي سړي قسم چار قسم ده کنه هغه شبانه چا وې دا غلري نو هغه قسم ورته دوی ته نو آیا دوی د ګونګاری کې کنه چې دا هو قسم کوي او قسم باندې قسم کوي خو ولې کې نو دوی ته ګرین کارت او پاسپورت ورته او دویم سوال مې دا ده
سیرا سیب چه در کانادا چی دخبر مای وزم جانتا کرده در چی در ودو حالو چی فاقه چی در اختر موز نیشی اکتر از چی زای ودو چی یا جمعتون وارده دینا پیسنگا نو در ودو حالی در اندوان ری اکتر دغه چی در اختر موز نیشی در اختر چیگی کنا او دور منن چی در پروگرام جوله در خیر چی پورم آباد سمال اخبرونه گوره مدنی صاحب په دې اړه معلومات درکوي مخې ته ښه مدني صاحب راځو حکم ته راځو او مهمه پکې دغه ده مدني صاحب مخکې خو تاسو ښکاره کړه چې بغیر د الکولو سپری دې استعمال کړي راځو اوس دې ته مثال یو سپری چا اخیستې ده فکر یې نشته چې الکول پکې نشته دی یا شته پکې خو سپری راواخیسته په کالو یې واچوله په کالو یې واچوله وروسته ګوري چې پکې لیکلي دي چې الکول پکې شته دا اوسو کې د کالو سره محترم سره مونږ هم دغه حکم چې علما ولیکل دي مونږ خو بار بار دې زنوي چې مونږ مفتیان نه یو ځکه مونږ ناقلین د مفتیان یو چې فتوا د علما او مشران ورکړي ځکه هغه قابلیت نه دی لري زمونږ معاصر څومره مفتیان چې زمونږ نمونه زده دي کاغه تقی عثماني صاحب دې کده حقانی دې ک مفتی فرید صاحب دې ک زمونږ د خپل د افغانستان محققین علما دي کده دیوبند دي کده مصر کده ټول علما راغله کده سعودي دي هغه وی دوی د سپری چې کوم الکول پکې دي دا سره دین چې حرام خدا د شراب سره چې حرمت ته نجاست پکې دي یعنی که شراب په جامو پری وځي پاغي سره موز نه کیږي bale دي کې شک نشته دغه نجست لکه څنګه چې پیشاب نجستی څنګه چې غایت نجستی څنګه چې وینه نجسه ده همدغه رنګ د شراب یا الکول نجستی په دې سره موز نه کیږي یو څه چې مونږ هغه امتی چې یو سره اسانی په مونږ کې ده اوس ډیر دا کار شوی دی استعمال شوی دی سپری استعمال شوی دی دې سره مونږونه کړی دی دین کې مشکل نشته د الله ته توبه او استغفار وکړو اوس زمونږ پیغام دا دی بار بار علما ویل دي ممکن دا زمون خبر ډیر تکراری وي علما خپل هغه مسولیت ادا کړی دی د منبر د لارې نه ویل شوی دی چې هغه سپری چې الکول لري دا هغه استعمال سره مونږ نه کوي جامع ور باندې نه چسکي مننه مننه صاحب اړی کلرو السلام علیکم و رحمت الله خان زمونږه غوري السلام علیکم و علیکم السلام سیرت صاحب خان ما کابل نه مهرباني رور پښتنه وکړه دا نه نه په تلې باندې کمرته ویل مدني صاحب دغه وخت ماته لاس کې جرمني کریم د نیویا نو میږي کنه اوس په دې کې دوه قسم الکول دي کریم یو ته ویل نه نول الکول کنه او بل دا سنه من الکول نه نول الکول دې دغه دا پوسټه فرشتي فرشتي تازه ساتي دا پرسته مانی کیږي او دا زما کول چې دې سنا مل الکول دا یو خوشبوې په دې کریم کې پیدا کوي نو دا دوه استعمال هم دا صحیح تحقیق هم دا دی چې هم دا یو خوشبوې لپاره دی او یو دا پوسټه کې فرشتاتو لپاره دی تازه ساتي دا بیا حرام شو کنه شو دا خو هغه حکم په څنګه واخلي چې د شرابو حکم دی کدا کریم څو غند دی او کریم په نشانه ورولي او میدا به زخمی او دوما مثلا دا خو کریم څه ول څور دې مخکې ما یو بل مفسر دا قبر کړه رادیو کې فاکتور څه سره او ته می ویډیو څه سپری دا یو رن سپری دا په ځان سره راځي دا زه سپری کې یو کیسه مرکوز دي خو هغه نو مې ما نه لاده وته خو هغه دا غم څه یو بحث هر کو دي هغه هم دغه لپاره استعمالي کې چې دا پوسټ کې پر ساتي هغه سپری دا په وجود وحال کې په کالې نه وجود باندې هغه سپری دا لپاره چې پوسټ کې پر ساتي نو دکې پم څه څه کې پتاو کومې هغه شراب وو کوم اخلي دا چې ویل کې سړی نشته او کنه دا عام یو دی خو څه کې فرشکي او بل خوشبو لپاره دا سمه دا ما حکم دی او کنه بس خانه خټه کې ته اشاره وکړه خبرونه ګوره مدني صاحب په دې اړه معلومات درکې مدني صاحب پښتنه باندې تکرار وخت کم دی تاسو واورید او تحقیق هم دغه دی سیرت صاحب مونږ د ډاکټرانو د تحقیق په بنیاد باندې دا مسله بنا د علماء هم بنا کړی دا ګوره یو شی دی چې په تبدیل د اصل سره جنسیت بدلیږي لکه مثلا دا سرګینو دا نه دي خوشیان چې کوم دی د انسان ګندګي دا چې کله اوس وزګی نو یره تیر جوړ شي خپل کیفیت بدل شي نو بیا شی جایز شو بیا دا نجس نه دی مطلب هغه سر بیا نجاست حکم نه کیږي یو دا شی چې تجزیه شي خو اصل ماهیت پاتې وي په تجزیه سره شی نه صفا کیږي مثلا د خالی پیشاب نه دي دا تصفیه کیږي دا تصفیه کیږي تجزیه کیږي د معایناتو لپاره خپل کیفیت او بدبوی د بین زی اصل ماهیت پاتې دی نو حکم بیا هم که په جامو باندې ولګي د سره د دین چې بدبوی پکې نشته ده لیکن جامو ور سره نجس کیږي الکول دغه حکم لري اصل دا شیره د شرابو ده د کې شک نشته اوس دغه چې تجزیه او تصفیه شوی دی خپل اغه د بدبوی
یا د نشاور حالات د لاس ور کړی دي خو اصل شی په خپل حال پاتې دي تبدل د شی نه دی راغله په تبدل د شی باندې حکم بدلیږي او په تزیه باندې او په تصفیه باندې حکم نه بدلیږي اوس که د خوشبو د پاره استعمالیږي خو هغه شی اصل کې الکول وی او د تداوی د پاره استعمالیږي خو اصل کې شی الکول وی د تداوی د پاره موږ مسله وکړه چې پروانه کې ضرورت ته خو بیا هم شی خوده اصل شی ده خو هلته مسنه سب تبدیل شوی بدل شوی دی او لیکن جواز تا لیکن دلته خو مطلق د رفاه د پاره استعمال کی اند خوشبوئی د پاره استعمال کی د لذت د پاره استعمال کی نو ضرورت ورته نشتا نو از ضرورات تبیح المحظورات او شی چورته ضرورت وی حرام حلالی دلته چورته ضرورت نشته نو د حرمت د حل د پاره د حلالال پر اس دلیل موجود نه دی کاغذ د پوسټی کی د نرموال د پاره کریم تم ضرورت خو دی نو یو عوض لدی حتما داس یو شیشته چې هغه فرید وی الکول نه مونږ وایو که هغه شی که داس یو شی ډاکټر تجویز ک یا داس یو وخت راغی چې دا غي بدیل نه موجود دی او د دې الکول د پاره ضرورت خالص شراب ماده مسله وک خالص شراب د پاره داس یو وخت راغی چې هیڅ دوا بدیل نه وای یو سړی په داس حالت کې دی هوشیار ماهر د فن ډاکټر توي چې شراب یو ګټ ور کې د صحت جوړیږي بیا ورته جایز دی روا ده نو مونږ سپری باندې تاسو خبرو کړه د دې استعمال د پاره هیڅ ضرورت نشته بله زکه د دې عوض او بدیل خو سپری موجود ده ولو که دا په اصل کې الکول خپل کیفیت د لاس ور کړی دی خو بیا هم الکول دی اصل خو موجود دی اصل موجود دی مننه تاسو د بیبشی پښتنه ته یو پښتنه دا وي مدني سره مې توخ کې اوریدلی چې الکول ورخلی ممکن دا چې موږ نه ویل خو مشهور دا سي ده خو صحیح بلې پښتنه ته راځو هغه څوک چې خارجي ملکونو کې غیر اسلامي ملکونو کې کله قبليږي نو اخره کې یو قسم او په خپل کتاب ورکې کو قسمونه کې قبولیت نه ورکه او دغه ته زمونږ بحث ته اشاره سي زمونږ په فقهي اصول کې بیا بخش د عقایدو کې چې زمونږ کوم بحث ته دلته چې کوم موضوع د نصرانیت او د يهوديت زمونږ قضا تراشي اول ته ضرورت قسم ته وی نو وی ته په انجیل او تورات قسم ورکول کیږي یعنی هغه خپل معتقدات چې دی غوي دي باغی باندې با ورته قسم ورکول کیږي نو اوس الټه خبر عکس زمونږ مسلمانان چې په غیر اسلامي ملکونو کې قسم اخلي دوی به غیر د خپل دین هغه قسمونه چې په قران او د الله په نوم دي دا غینه غیر قسم ورکول د بل دین باندې قسم اخیستل دا د ایمان سره ټکراو دي د جواز لپاره مونږ لپاره هیڅ روایت موجود نه دی او شخصا ما ته نه معلوم نو مسلمانان د دې کې محتاط اوسېږي چې دیو تابعیت لپاره په بل دین باندې قسم خوړل او په غیر هغه مشروع قسمونه چې په دین کې جایز دي او په بل چی باندې قسم د شرک یو جز یو شعبه ده یعنی کڅوګ دا استدلال کوي چې هغه د الله کتاب ده قسم نشکره ما مخ یو ټول اصول امدادی لکه د نبی علی السلام پر اکتک سره د منسوخ او منسوخ دي نو په منسوخ باندې عمل نشت خو زمونږ اعتدال او عدالت امداد سره چې نصرانیت کومه قضیه زمونږ اسلامي حکومت قضا تراشي د موسی علی السلام په دین باندې چې دغه معتقدات دي اوس مونږ د ایمان لرو په دغه باندې په تورات کې چې زمونږ خو د عمل د پاره مونږ د پاره جواز نشته او قسم یو عمل دی نو دې لپاره هیڅ ضرورت نشته چې دوی قسم وکړي بیا هم کچیرته داسې په یو اسلامي کانفرنس د لارې یعنی په اوچته سطح باندې دا موضوع حل شي خبوي ویلا د مسلمان لپاره ډیر لوی خطر پکې موجود مننه مدني صاحب خور بل پښتنه وو په کاناډا کې دی ویل چې موږ خپل لیدل چې کله مساجد واړه دي د اختر ورځې خلک ډیر وي د منځ لپاره نو بیا ورته د ودونو حال نیولې وي سره دي چې هغه د هندوانو یا حالونه په دې کې به د اختر لمونځ ادا کیږي هیڅ مشکل پکې نشته چلته آثار د عبادت موجود نه وي یعنی بوت او غیر ذالک او صرف د منځ لپاره انتخاب شوی دي او جماعت تنگ دي نو پکې مشکل نشته بل ورو پښتنه و مرهم ده د سګ زبان په نوم باندې استعمال څنګه ده او سګ زبان یو مرهم ده دغه د سګ زبان څنګه نوم هم ده دغه څه د اجزا په کې استعمالیږي او په دې باندې اتفاق ده چې سپه سره د ټول اجزا او دانه جسته د استعمال جایز نه ده مننه مدني سه وړي کلرو السلام علیکم ورحمت الله علي احمد زموغا غابري علي احمد راګ موري بله اوس سره تبدیل په خیر ورو تا و مولوی ته څه سلامونه وړاندې کوم ورو دا دې څه شي نه راځم سره تا مهرباني رور خواهش کوم دې څه نه دا چې دې ما ته خوښ نه نه دې را کې بعد دې وخت څه خو اولاد نه کېږي ها نو خوښ نه نه دې را کې نو ما دې محمد یې څه دې نو پلان نه راته ویل بلال احمد یې کې نو هو څنګه د پلان په خوله وکم او که هغه ما نوم صحیح دی ونه ملاحظه چې په واسه کې ما ځان کړی دی هغه محمد نوم دی او دوه مفصل نه زغه و چې راته چې
زه تقریبا د یو دې یو تر یو تر یو کار دی ما زکه ولا شم چې قران شریف وایم او غواړم چې زه کوم بس دا دې څه نه لرم چې راته سبه جواب راکړي واخ مونږ نه کوم څه په ما الله سماله جالبه پښتنه مدني سه همدتي جواب ترازو ورور وای چې زه سلويخ کلانې ما اجازه لرم چې قران زکم اجازه خو پرې د پخپل زده باندې واجب ده فرضیت په مرتبه کې ده د علم د پاره هیڅ کلم نه وخت نه ده لکه خبره به کوم سیر د علم د زده کول د پاره د شیطان سخت مخالفتونه موجود یو مخالفت ده ده چې تا ته بداوي چې عمر د ډیر ده او د خپل ځان نه کشر او استاد ته کینې نو دا تا ته شرم ده دا شیطانی وسوسه دي نه ځان ساتي دا ډېر خطرناک دی نو استاد بهترین وخت ده شیطان لا ور باندې آفرین مور ګوتو آفرین مور او دویم ور سره دای چې دلته و مشهور ده وای چې علم نه لري ګنا کوي نو ګنا دومره د تاوان نه کوي چې بیا پوه شي قران دې مزه بیا ګنا کوي نو سخت ګناګاریږي دا د شیطان وسوسه دي دواړو نه ځان خلاص کا تا د مبارک ډیر خو وخت بلې پښتنې ته امراز ویل چې ډیر وخت پس الله زوی راکو ما په نوم محمدي خه او پلار مو چې بلال احمدي کا نو زه زبا مشوره ورکوم ورته محترم سره دا بلال او احمد او محمد دا بلال په خپل ځای احمد او محمد دا دواړه د مدینه د جانان نمونه دي بله نبی علیہ السلام مبارک فرمایي چې زه په عالم علیا کې یعنی ملائکه مې اس کې په احمد مشهورم او دلته منوم محمد دلکه د پلار خوانه چې نګنه خوانه باندې محمد نومې خودل شوی دی نو زما مشوره دا چې دلته به دا درې کار وکي د پلار خبره به مومنی بلال ابن رباح مؤذن رسول نوم بکراشی او د احمد نوم بکراشی نو د دې کې درې غټې دي نو دا پلان مشورې سره د بلال احمد نوم قربان کې دي ډېر خدا نو بلال صاحب هم پکراغه احمد هم پکراغه د جانان نوم دی احمد او د پلان خبره ومنل شو نو بس هیڅ مشکل پکې نه جنجال مو جوړ نه نه ارزو پښتنې ترازو ول چې ولې زوی ته دوه برخې ورکړ شي په میراث کې او لور ته یو برخه ها بس وخت تک نه سیرسته دا یو څه خدای کوشش کولان ډیر راتاو ها کوشش دا ده چې لور د پاره ډیر سهم ورکړی شوی دی موږ بار بار ویلي قران کې دومره عدالت ته زموږ په دین کې یو زوی دی یو لور دی یعنی خور ورور پلار مړ شو د پلار 3 لک روپۍ دي سیرت سیب 2 لک ورور واخیستل یو لک لور واخیستل بس دا دواړه ځوانانو دا پیغله شو دا ځوان شو دا عزیزان ته نکاح کې سیرت سیب 50000 مهر کې ورکړي دا پلان 50000 چیرته دی کم کم وایتا ویل لاندې کنه خبر هم ډیر وګته ولا لیست خو ډیر خطرناک صحیح ده 1 لک روپۍ نور ته دا جنس اخلي صحیح شوال ته 50000 پاتې 50000 ډوډۍ نه کیږي دا 1 لک روپۍ نور هم قرضې او یو چې دا موټر برابر کیو دا کور برابر کیو دا زور برابر مطلب 2 لک قرضدار 2 لک قرضدار شوم هغه د پلار پکې 2 لک لاړ 2 لک قرضدار هم شوم ملور د پاره 1 لک وکنه 50000 د میړه نور مهر اخلي 1 لک روپۍ د جیز لپاره اخلي ډوډۍ په میړه ده 2.5 لک روپۍ لور ته پاتې شپې په ډوډۍ مفتره کالی مفتدي نو بس او زوی بیچاره 2 لک مست تازه ګرځي بل پښتني ته راځو دی چې مور مې قران کریم نه دی ویلې هر سهار درې ځلې سورته اخلاص وایي یعنی قل هو الله احد بس یو ځل قل شریف اما عمر ثواب دی لکه سمره چې قران د تلاوت ته نو مختصر نه وایم سره سره خبر وکم یو حقیقتا یو حکمن دې کې شک نشته چې د مور مبارک قران ته نه پاتې دي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې یو ځل سوره اخلاص لسی پاره ثواب ده نو درې لس ډیر پوره شوندې د امغه ثوابونه الله ورکړي دا درې سو ځلې وایي دا خو به خیر الحمدلله پوره دا خو ډیر ختمونه کوي فاطمه پښتنه ده وې کاکا مې دوه خزي لري بچیان نه لري او دواړو په یو تاخ کې ځان سره ساتي شرط ورته جواز ورکړي ا دلته محترم سیرت سه اوسه مسله شته د دوه خزو ساتل په یو کور کې د خوباس مونږه جایز نه دی یعنی کوټه کې دا جایز نه دی که شریعت منه راوړی دا خو دی او شی د اشاره وکړه چې نورې امکانات سره نشته یعنی پیسې مې سي نشته نو اوسېدل په یو کور کې جایز دی خو د کوروالی سه مسأله چې دا هغه بیا د دواړو یو ځای د شریعت جواز نه ورته راځو سره جان پښتنې ته انرژیان خوراک وڅنګل نو انرژیان خو لګ نه دی دوی کله مونږ تراوړي دی مونږ تاسو مو چې مونږ ته تفکیک کو نو هغه انرژیان چې هغه الحمدلله زموږ په خپل ملک جوړیږي مشکل پکې نشته بهر نه چې وارديږي نو الته د الکول نه الکول مسله بیا پکې مطرح ده کپ کیوی قطعا حرام ده کني جایز په خور نه خور اړي کني ولې ودی ویل چې دوه بدلېنی وي په پښتنه مخ هم کړي او ځواب نه تر لاسه کړي دوه بدلېنی او دواړو د مشرانو اولادونو یو بل ته شو دی ورکړي مشرانو ته د دې کشرانو خپل منځ کې نکاح وکي محترم سیره صدا خبره مونږ از ابل زلما تشریح کړی زما یاد ده خو د درېزا موضوع د او په نیبه نه جن سره جواب ولم ګور دغه دوه کورنۍ دي دغه ماشوم چې د کور کې شو دی خوړې
ته د دې کور غټي کواړی ټول د پاره دا حرام ده ک جنې و نکای ور سره حرام ده کالک دغه جنې د دې مشر د دې یو مشر هغه کور کې نکانه کی بس چالته شو دی خور دې کور نو یو کسر هغه دلته شو دی خور بس د دقه ټول د پاره دغه نکانه دا نور کشران کول دا نور په خپل مس کې نکاګانې کوم مشکل خور به اوس سوال تر لاسه کړي کشران کول شي چې نکاح رازو د بل خور پختنه دا وای چې زما میړه درې خزې لري دای منځنۍ خزه ده و جنګونه مور سره ډیر کړي خو لته دا ویل چې هغه به دا بل خزې زامن نه زما وتا کې به ټول په دې می جنګونه کړي دي یو حق نه راکې په دې کې وزه مجرمه يم کنه نو د جرم او نه جرم فیصله به الله جل جلاله کې مونږ د ته شرعي احکام بیان کو د خوند لپاره څلور خو اجازه ده په دې کې مشکل نه ده هغه چې د هغه خز زامن راوستل دلته نو واړه کوونه مشکل پکې نشته دا د هغه زامن دي یعنی تا د خوند زامن دي سکه زامن دي په دې باندې جنجال کول د خپل خوند سره د خلاف د اصول دي نه ځان ساتل شیر محمد پښتنه وا پښتنه ډیره تفصيلي ده خو د پښتنه داسې و پلار ژوند دی ویلې لرلې دوه نو هغه یو ویلې د زوی ته په پیسو اخستې و د خپل پلار خا څو وخت یې کې پلار ورته وی چې اویلې به تر ته پریده هیڅ ورته پری کړه چې پلار وفات دی ویل چې په ژوندونه کې مې جنجال مګو چې تقسیم کې مال خو چا تقسیم نک کله چې پلار وفات کیږي دا راځي خپل ورون ته وی چې وس خو پیسې غواړي کنه ځکه دا اویلې خدا خسته و په زیر دي چې پیسې ورکی وهل ډبه ولي ورکړي دي فالوال دبول خو په افغانستان کې ډیر زیات دي خو شری مسله دا چې پلار نه د یو شی واخیسته هغه بیا تمام شو بیا پلار حق نه لري چې دا بیا فسخه کی مګر د قالی په صورت کې او قلم نه ده شوی نو دغه مال چې دی د ضرور دا چې کوم دبول خوړلې د ملکیت ته هغه نور وارث غاړ اور باندې بند ده د ملکیت تسلیم رازو د ګلاب پختنې ته دا وی چې یو سړی په داسې یو مجلس کې پداسې یو مجلس ورواوړي چې حالت خبرې اسې فالتو خبرې روانې او دا غلې کې ناس دي او ځکه خلک په اور مور کوي ته خبرې نشي کولای ته چپ ناس ته ګونګي په څا ملو کې نو حدیث خو باندې باید عمل وکي چې بهترین شخص هغه څوک دی چې بلا ضرورت خبرې نه کوي بد د بهترین کار دی او دغه شی چې تاسو ته ویل کی یا پیغور یا تانه دا شیطانی وسوسه دین ځان ساتل پکار دی دا دغه اصول دی کچر د خیر خبره وي د خیر خبره وي نو حدیث امر دا دی چې هغه دی وکي او که د خیر خبر نه نو سکوت عبادت ته مطلب دا دی چې دغه الک دغه سړی مسله دا معنا دا چې یو سړی موس کوي او مانزه ولاړ دی او بل ورته چې مونږ ولې کوي دغه وخت کې دا د سکوت عبادت ته نو د عبادت نه من کول یا غته تانه ور کول د نور خلق لیونی دی الله دې دوی ته هدایت کوي هغه سم دی بل پښتنه دا و څنګه کولای شم چې داسې یو خیرات ختم وکم په شرعي طریقې سره چې ثواب مړو ته وبخم او زما دغه ختم او خیرات د شریعت سره برابر ختم او خیرات په پریدو تقسیم به ختم دی قران شریف په لو کې خیرات پیسې دراوخلی او ځکه چې چا پول مدرسې لپاره کتابونه د وخت صدقه جاریه چې مړو ته ابد الابد ثواب رسیږي ختم دی خپل ځان ته قران شریف وایي خپل قران نه ویل بیا بس وو کې څو کسانو د دوه شیان ویل یو ختم یو خیرات ختم دی وو کې د خیرات د پاره د ډوډۍ نه اختصاصي مطلب هغه د صدقه جاریه جوړه کی زمون دین په دې ډېر په کسل رزقه نفع عام یو خلکو ته خلکو ته ډېر فائدې رسي مننه مننه نسب اړ کلرو السلام علیکم ورحمت الله زمون غاوري السلام علیکم قریشه وعلیکم السلام مهرباني پښتنه وکړي قریشه زما پښتنه د دې دلیلي مهرباني وخت لري نو جواب یو پښتنه کومه ده تاسو د زکات ورقې د خپل اغه یتیمان هم لري لکه کور کې د ماما یتکا چې یتیمان دي هغه ته زکات ورکړي او بل دغه چې د کاکا لري دا هغه تقریبا یو لک سرمایه لري او یو نمبر ځمکه لري هغه باندې زکات کیږي او کنه څومره یو لک روپۍ لري یو لک افغانۍ لري او یو نمبر ځمکه هم لري ها اغه زکات ورکول دی په نا خدا چاته چې دا چاته چې زکات ورکې دا یو لک افغانۍ ملري او یو نمبر زما کم لري همدا څه ده همدا څه دی نو زما هغه و چې ما زکات کیږي اغه زکات ورکول دی په نا خام بلا او بل لا چې صرافي کول د موبایل له طریق نه څه کول صرافي صرافي ها اغه څنګه د دونادو کنه بلا او بل پښتن مې دا د قرآن خلک د موبایل په سر نه د قرآن شریف په سر باندې خپل چله کې د مثال یا تسبیح کې د واغ اخلي پر فایل کې دا څنګه دا دې پر کې بل پښتنه بس مننه ژوند دې
خبرونه ګوره مدني سپه ډېر معلومات درکې مخ ته مدني سپه راځو د مریم پښتنې ته دوه زامن او دوه لورګانې ویلرم یو زوی مې چې کله دنیا ته راغی نوم یې په محمد کې خوده بیا مې دوه لورګانې شو بل کله چې بیا زوی کې په هغه معنی دا نوم محمد دی خو یې میړه سره مې مشوره نه وکړي بیا په یو بل نوم کې خوده نوم یې په محمد دی خو بیا یې ترک څوک را پاس د نوم یې په عباسین کې خوده وې جرم هم کړي هغه ترې جرم کړي دوی څه جرم دوی خو جرم نه کړي دوی د کوشش وکړي چې د جانان نوم دوی سره باید وي خو ځکه چې دواړه زامن خو بیا نه شي کېدای چې محمد محمد مجبور چې یو بل ورسره وي نو بیا دوی پکې مشکل نه لري یعنی دغه نشته مدني صاحب مننه فاطمه پښتنې ترې درې پښتنې دي یو دقیق وخت لرو دوی که څوک زکات ورکوي او کور کې د ماما بچي یتیمان وي پاږي کې او زکات چې دی هغه نږدې خلکو ته ورکوي ثواب هم پکې دی او چا چې خپل دومره پیسې لري کدي چې ویل پاږي ته هغه ته باندې زکات او دی ویل چې یو یو پکې دی یو چې یو لک افغاني خپل لري او زمکه یو نمره هم لري هغه باندې خپل یعنی زکات دی به زکات بل چاته ورکوي یعنی هغه ته باید ورنکي هغه ناروا دی صرافي د موبایل لري کیږي نو صرافي باندې سیرت صاحب د دې لک تفصیل ته ضرورت شته لکه مطلق کومه او نیو تا ماته ویل چې یو دقه وخت ده نو ان شاء الله اند خبرونه کې د تفصیل ته صرافي باندې بحث ونیسا بله پښتنه و د قران کریم په سر باندې څوک مثال تسبیق دی یا په چلک دی او اکس سره وباسي د خو ناروا د قران په سر باندې دا کې خودل جواز لري دا جواز نه لري سره دا ټوکی دی دا مننه مننه صاحب دا چې خبرونه د پښې بجلی تاسو مننه کوم مولانا صرافي باندې ان شاء الله درنو لیدونکو له تاسو هم مننه چې تر دې دمر سره وي تر بیا چې تاسو په درانه خدمت کې حاضرېګو تر هغه مو په لو یو مهربان رب سپارم هر چیرې چې اس روغ جوړ خوشاله اوسئ